Assalamu alaikum, umid de tol baghay sanga ta sta pat la ter vlog na pato lagi zumbu ner kem inshallah was ta chakar tayari da mung zu razay che zu mung laalu adalak che kande de mung chakar la na bozu zubemam allah pa man jaala ma khair kha tole la ka dau wa re saparo subhan laziza aji da time ke chikam de zamung rawan gida gilgit ta bozu inshallah sahara pur chikam de zamung safar de no kasahara puri no ora usi ara sakana yo yo mentra sara usi bhai mung rawan shu zamung lombe plan da su chimung bazu chatral ta kho wagala rakh kole na dan was pa inshallah mung lombe zu gilgit ta da gain abad ba bela se kau che alta ba dudre zu na guru bya ba khire ki razu zamu che kam target te ga shandur mela da no bya bal tarazu dina ba das pata lagi dil chara rawan dudre vlog na che kam dia ba der jada interested wi no mung sar usi ze chizu asa ji petrol chawal kar sabi نرے باران تورش پا نور ناراضی دا شکار دے بھائی جلس بجی دش پہ او پٹول لار باندې خوش کو سنگ تا سولی دا یو دکانم نو یو راته ملاو شو دل سوبو و سامان مامان رکھ لو بیا با سفر جاری سات بھائی یہ لسنی میں بجی دی او دے ٹائم کی مونگا شنگلہ کی یو شنگلے نے تقریباً روان یو داسے ارادہ مدا سے دے ان شاء اللہ بے شام بازار تو رسو کنن ول تک بس ٹیک او اس دل تک کی دا خور دے تیار د خکاری نہ کولا کم مونگ ورو تو نو مونگ دا اڑونا و ملکٹی کراٹک شیو لگا سو بگر سو روکر سو بیا سفر جاری ساتو فائنلی مونگا دے بے شام بازار کی یو بجرا اس پہ انشاءاللہ چیزان لسا ہوتل بندوبست کو دار بشام بازار دا اس کا تلے شے ہوتل کے موروم بک کو تاستا خیو رازے بھائی کمرے درہ لو دیر زیاد گڑ وڈیو انشاءاللہ سبا سار بگپ لگو نور گپ شپ نشو لگا گئے داش گار ڈیر زیات سخت لاری دی مونگا کوہستان کے یو آغا مو تقریباً کراس کو خو غرونه دی تشت بس یو ٹارن او بل ٹارن ډیر زیات سړیډم خرابېږي گی اوسترائی کو کنا کا ڈرون دل دکیلو جی ڈرون شاٹ تا خیلو مونگا رالو سپروٹ وغیرہ رالو کنا دا جیو سندوانا یخی کی پتہ یہ خوبو باندے آواز پہ خرو سہی دا نیما ماں تیسا خان ہوئی کنا نوین تو ہے جسے جسے عیسیٰ خان سر یارے کم پٹ رہے ہیں کہ نا دپن رہا وہ جب بڑا کہ غلی غلی شوا گنا مور کے دوسرے نا مور کے مت بنا لگ مخ لاچ ودی خدای والی تر مخ لا وانا مخ لا نڑلو دیر کی دغه سیٹ لگی او اما شم تا خبر ہونے کی چوتے شپار میں کور کی نشتا ہے پلان میں کور کی نشتا ہے مونگ دی ور غڑے کو بس عیسیٰ خان پڑ رہے ہیں بعد یہ تو جسے یارے کم نہیں بیا ڈرائیو تک کہ نہیں پویا سوال نہ پیدا کی کته تاسو دوه کیسه موبایل نه کنه دا تاسو کته له شهادت وکیس موبایل د شیوی دا خړې دی دغه شنو موبایل دا چک کړی آ
شعیب دار مولا شاٹ اخلی ہاں بھائی تما شکل نہ بتاؤ تو پتہ لگے ڈیر زیاد خراب ہوما گودرے جائے میں الٹے پڑے کم فروٹ ہم جیل تو پڑے لیو اگر ڈیر زیاد خراب کرم تما چر تڑن خراب شو خدا دور سخت لاری کی کنا چ بس دیکھ میں کار خراب شو بس لاند مو یو ڈیر زبردست ویو ولی دل نہ مادی ٹائم چ تو دے گو تاس تو ویو خیر ا دے چک تاسو ته مونږ ویلو تاسو ته هم پته لګېدل چې واقعي زبردست ویو ده اوس دا سیستم دی چې مونږ ډېر زیات ګډوډ یو نه یې واپس لاړ یو ایکسټرا پرتوک دی وسه راوي ده لامبم نو زبم لامبم شیمپو اوس ګاډی له شیمپو هغه ستو ګاډه به انځو اثر مې ځان له اول نو مګو ګوز دومره یې زلمې نه اوس مو کمیس وته وباسو نه یې بایوي چې وبډې رځاتې یخې خیر اوس په لامبل ضروري غواړي ځکه چې اراده مو کړې ده یو مونږ لامبل گوشت کہاں سے لے کے آئے ہو پیدل گئے تھے پیدل گئے تھے کتنا دور ہے یہاں سے ہے دور ہے کار میں آپ کے پاس کار ہے یہ والا کار اچھا زبردست ہے زبردست جاؤ اللہ حافظ داخل کو منگنے بغیر جن نشی تیرا والے ہر ٹیم ہوئی بس رنگو نے کول چ اختر سبال اختر شپے لے رنگ کڑو چسار لو وقت راز ہے صحیح منگے داس چرتا کی دیشی اسور وقت شو کاروبار کاروبار خو تقریبا 11 کال سے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بس اس رات دو پلیٹ آ کر آ کا یو پلیٹ دینا را کا صحیح جی روٹے مو خړل چه مو ور پسې زبردست چه اوس کله بالکل راویخ شو وسره اوس په خپل سفر جاری ساتو زه چیزو ہاف شارما ہے لرا گئے او تاس تو پتہ چھ خزے نہ راجن ہوں گا ہم ہاو دری گو ا بھائی دا او تاس کار دے گنا چھ مون گیو ہاف شارو لی دو نو گئے تم گو دری دو او تاس تو پتہ چھ خزے نہ مون گئی نو نو ہم ہا بو تو دری گو تاس ہاف شار چھ کی بھائی تاس ہاف شار کتلے چھ زمون گس بیل امبل تو ارا دو خدا او بل اگے نہ می یقین نو بس تاس تو پتہ یری گو آر چوک تھا دل تک دو لار دی دا یو لار چکا مدن دس کر دو دا تلی دا دا یو چکا ملار دا او دا محامخ چکا ملار دا دا گلگیت تا تلی سنگا چا مگا گلگیت تروانی مگا محامخ زو حل تک یاگا دا ٹک ٹاک شور دا مجان مسرو پکڑے لگا چا بلاک شور دا دا سیرا کدا گا لگ ٹک ٹاک پڑھوں بھی زلوی نم خدا چی دیتا چہری بھی انشاءاللہ او دا پا 500 روپے کلو دا پڑھوں بھی زلوی نم پا جون کی آخر کار
مونږ گلگت تر ورسېدو دا گلگت بازار دی وسته هوټل هانټینګ کوچ هوټل ځان نظر وګورو وای دا شګار دی چې دی هوټل درالو او روم مو کا تو مزیدار دی نو بس سامان ما مندن نوڑو را دی وای دا شګار دی ګنا چې روم درالو دتا سو کتی شي دا روم دی روم کې داول خلق بیڈ ٹیسٹ کې چې بیڈ سر پوزیشن دی صحیح دا نو بیڈ ٹیسٹ ما سره بیڈ ٹیسٹ کرو کې ښا ډاکټر نه راغله او پھر ادا سے کار دے کہنا چھ دم ہو گڑلا زیادہ دم شو بس پزو ان شاء اللہ تو روٹے بندو بس پدان لگو نو زے چھ زورا زے چھ اگو سبا خرو یار گورو گانا چہر سے ہو چھ مونگی خرو چھ مونگ نہ خوری اس ما دیلا فروٹ چاٹ تیار کو فریزر کې میخه وشو لوړم او د دې ځای پر بده بلاګ شي ان شاء الله سبب مونږ زه هون زاته نور هم ډیر ښه بلاګز را روان دي ان شاء الله کې ملاوي کو تر هغه اجازه تر کې الله پامه